السلام عليكم، ويلكم تو سيدي مشا اوفيشال يوتيوب شانل. تاريخ تي 9 جنوري 2023 منڈے ریس دا ٹیم دے سبیاتا باجی ایمجا نیکا پاک استرے دے جی پھول مرشا اجی پھول مرشا ایمجا نیکا پاک استرے لا دیو بخی اگے دے کابر کو سلسلہ کرو کوئی تے کہ کابر بل کنی تے کہ سون رولو بہت تے کرے تو سو مخبرات اتلا دیو تا گدی نیو خستا کی لو ټول دا لاو بخی سوچ جواب ہوتی کہ ملے مشو بھائی مشو جے صاحب خراب شو بس خدای کی ټول میه پملی کا ورنه یو مر شو بھائی زه خبر نه ده هغه وو چې کنه را دې کې دوی ریاض خدای کې ده زمیا نیک شو غریم شو بھائی مودو عمل شو بھائی دې کې دوی ریاض غوې نه شو دې کې ده دې سره نیو دې کې بورامو او ونه ده بورامو استاد شګه هغه د کوپنلار باندې خوځه شي سوال کاوه سره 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 او څنګه چا شو دا کار مې مرشو خدای دې او بشي بس الله دې نور خیر دې کی خدای دې او تا ټول دې ټول دې کی الله دې خیر بوله دې انا او پاره دې نو خستا کی کار دې او ته خدای خستا کی او بس ټول ته زدا را خوښ کوم چې خپکه دې ما امیل تر او دې مرشتا دې بس مرشتا دوی ټول لاره دا مقبره دا کړه بس الله دې او بشي بس نو دې خدای خیر کی او بس نو دې ته سلام علیکم وعلیکم السلام شي نو اسکار کو دې کا څنګه راغلی خیر السلام علیکم اول ټول مسافر ته دوا سلام سچې دوه پوری غوونه مو دوا سلام بس اریم شو د ګل مرشو ته پکې هغه رسیدو الله دې وبخي بل لمن دې تا د دنیا په ساتلو هغه دې ته خوستا کی او دغه نه کا پرو ته کړو او نور په موږ سوي یو سار سوي یا ودی یو ټیم شته وخت په ما خاموش الله په راځي بیر بډی کا بل شي ولا شي چا کی تری نه سي دي بل شي په وي خبر نشته نو بغره په کې کومه زګه بل شي وای بل شي وای بل شي ناشو تاچو ها ورا شو تا ګور اته برګیل اته څه څه بابو بابو دي دا ما فوټه اوسه
خوشحالی را برسید سکوتر دیر اپوس کو شاری اخپل زون را برسا ولو اخپل آغا سرار یاری دیر سکوتر اخپل آغا تا روسی شیف آتا دیر What about Charlie? Hard no barrel, you are sure about that. Or you teach the person rolling pretty well. I'm cover. You don't show you need by the team of the rest of the day. Over. بل ما شو والا دې وته هغه دې په شان نن ولي دې نن ولي دې نور دې باندې رولي ماشي خير دم باسو ملي اجي خرو بيجي باسو سي شو مالك رولي جولي تيجي او سلام مالك اولو اخلو پرديو لجو ولاو سمره جي دادنا برمتنا اخلو سي جلده يعني قابل دي پورا مشکل را خود بولا والله ابو بخي وري ساوتني فريق صافي صافر وي وبعدين دو تو انو كون غلي نور دورك مخكر غلي نور بشي راود دي خالي مو يوتو انا مخكر كو تيم بس مخكر كو مو زي بي ورو رو كون خلق يو كو يلون دي رو نو سبيا بابا جي ميلون كدا خو لجو دي خالق چو مو ني نو نا چو مو بير كو بر كي تيم بشي دي كان سبيا بخي دو خبر رو لك تو لو تا دو سالو والله دي دو بخي امين دي مي بوني بخي وري ساوتني فريق صابر امين السلام عليكم. وزمان فيك يركض. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام نباد ووره. ووره. والمرسو ما مرده. الجنازير تيمي. بنيمي بجيه. بنيمي بجيه ده. وده كابر تخبل كلي ولا طول رغلي دي. كابر وشي إن شاء الله. لكن بعد بدي الجنازير انتظار كوه. ويمجد مخدي إذا بيم دي طول دوا كبرلكي. شلي شو دي شو. مخم شو دي شو. انو نومي سمي نه ټول بس راځي کې په ملي او چې موږ کوم ځمن په دې ټوله عمر راشه دا وکبول کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو لیدونکو کتون کو دا ډېر ډېر دا سلام علیکم سلام اول نمبر مو الله تعالی خوشاله او آباد لره الله مو دې غم مو وسه تا او موږ ګل مر شوم مو په حق سیدل لا دی وبخي دا حق لار ده مار حق ته وکپان په شاک سومرا پملی چی دا وړو نمونی ستر جوړو پوری جوړو نو ستر وړو پوری همو یې تر اپنا توسه تا تزیات قبول مزو او داو بو تکو چې الله دې وبخي او الله دې جنت الفردوس ورکی او رساو ته دې خدای پاک دې زړه صبر ورکی ټول کتون کو ته مو تر په ډېر ډېر داو سلام قبول مزو کې زنده باد او خدای Ну, давай,
الله دیو بچی خدای دل دې نور خیر کی او مو شر نه زه دې خبر نه ته خپل غالي شر نه زه هاشتا دې سه هیڅ مېربونی خیر ده کړه Паром, Руси, Олега, Тим, Стадо, Паром.
So
هلا دوبا لا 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 لا
Machita, ¿qué se usa? سيد احمد شاه ¿Qué quieres?
اجل اشتوبك هذا باندي
Thank you.
بودي رودي خبر بودي رودي بودي رودي الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم کم کسان چې ویلارې مې ربانیو کې کینه او زقال الله قال رسول بیان یې نو موږ چې وورو او سب ازداکو الله په مو مستاجر روکی دی هغه څه به پیدا مې لوي کینه
دفن په سلسله کې ټول را جمع شوی و. ما تا ته دا خبر راکوي دا مرګ د یو مسلمان دا هغه تجهیز او دا تکفین ما تا ته خبر راکوي چې دا ورځ به تام را روانه ده دې ته ځان بیداره کړه. د غفلت خوب نه پاسه د شریعت نه هټ کر زندگی دې روانه کړي ده. موز نشته او دست نشته الله و الله رسول یادول نشته. ما تا ته دا خبر راکوي چې یو ورځ چې نن څنګه د ده اعلان وشو دا اعلان به دستام کړي چې څنګه د ده جنازه تا پړاو که داسې جنازه به استام پړاوي څنګه د ده کفن او تجهیز او تکفین وشو په خاورو کې دفن شو دا یو ورځ په تا ما باندې هم را روانه ده. په تمام انسانیت باندې دغه ورځ د فنا دا را روانه ده او بقا طرف ته هغه ژوند چې هغه د بقا والا دی نه ختمیدونکې زندگی ده دغه زندگی په ټولو باندې را روانه زندگی ده عزتمن ده. بیا میدان محشر چې هغه به د شام په ځمکه باندې د انسان حشر به کیږي هلته به ټول جمع کیږي شام ځمکې ته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما دو وزیران دي په ځمکه کې او دو په اسمان کې دي. وزیران د ځمکې جبریل علیه السلام میکائیل علیه السلام دا زما د ځمکې وزیران دي او دو وزیران زما د ځمکې د اسمان دي هغه میکائیل علیه السلام جبریل علیه السلام او د ځمکې وزیران چې کوم دي هغه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او عمر رضی الله تعالی عنہ. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځلې د جماعت نه راووتو په ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ باندې لاس اچولې بل لاس په عمر رضی الله تعالی عنہ باندې اچولې او وی فرمایل چې په ورځ د قیامت په دغه سي چې په ورځ د قیامت په اول قبر چې پرانستل شي د قیامت شپېلې ووهلی شي اول به زما قبر پرانستی شي بیا به د ابوبکر صدیق رضی الله عنہ قبر پرانستی شي بیا به د عمر رضی الله عنہ قبر پرانستی شي عیسی علیه السلام او بیا به ما یو لاس په ابوبکر صدیق رضی الله عنہ باندې کیښی وي بل لاس په ما بیا په عمر رضی الله عنہ باندې کیښی وي او زه به راشم جنۃ البقیع ته جنۃ البقیع ته به راشم بیا به د عثمان رضی الله عنہ په قیادت کې بیا به دا سمره صحابه چې په جنۃ البقیع کې دفن دي دوی به راپاسي بیا به دوی راپاسي بیا د هغې نه وروستو زه به انتظار کوم بیا به انتظار کوم د مکې مکرمې چې کوم مردگان وفات شوي دي ابه راشي مدینې منورې ته مدینې منورې ته به بیا د مکې هغه ټول مرحومین وفات شوي خلک چې الله را ژوندي کړي ابه راشي ښي طرف ته به د مکې خلک ما سره وي ګس طرف ته به د مدینې خلک وي صحابه و عرض وکړو چې ای د الله پیغمبره دوی به ښي طرف ته وي نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې او دا به میلمانه وي دا مکې خلک دا به میلمانه وي دا به هغې طرف نه راغلي وي بیا به د هغې نه وروستو مونږ به مکې والا به ښي طرف ته وي مدینې منورې والا به ګس طرف ته وي دا ټول مرحومین به میدان محشر ته روان وي ځای په ځای به راپاسي خلک او میدان محشر ته به روان وي او د شام په ځمکه باندې به دا حشر کیږي په ځمکه د شام دا حشر به د حشر میدان ابه شام وي څوک وایي عرفات دی خو نه نبی علیه السلام فرمایي چې دا د شام ځمکه به وي په دې باندې به ځکه دا هر څه به فنا وي دا لوړې ژورې به ختمې شي سمندرونه به لمبه شي ځکه دې کې لاندې پټرول دي دې کې لاندې تیل دي دا به یو لمبه شي اذا الشمس کوبرت و اذا النجوم انقدرت و اذا الجبال سیرت و اذا العشار عطلت و اذا الوحوش حشرت بل ځای کې الله فرمایي و اذا البحار سجرت الله وی دا سمندرونه به لمبه کړی شي سمندرونه چې څومره دي دا به ټول یو لمبه شي نو دا لوړه ژوره دا به هر څه ختم شي کورونه آبادي سمندرونه غرونه
اونه بوټي دا هر سبه ختم شي او هموار میدان به د حشر میدان وي او په هغه میدان محشر کې به دا تمام انسانیت ولاړ وي او الله تعالی به د اسمان نه دا نور دا به یو نه زوچت وي دا به یو نه زوچت وي نن دا نور بر پاسمانونو کې دی دا غ نور تاو تا تپشتا موتا نشو اساره دے لکه حدیث کی رضی چه جہنم دا پا کال کے دو سا گانی اخلی یو زل سا رو باسی بل زل سا دن نکی چه سا رو باسی دا گرمی جوڑا شی چه سا دن نکی دی سر یخنی جوڑا شی ظاہری خو نور ازباب دی لیکن دا حدیث پرنا کی چه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چه جہنم پا کال کے دو زل سا اخلی یو زری سا اتا پش بار درو باسی گرمی جوڑا شی اللہ تعالی یو نظام روان کرده ده نو دا حشر میدان که با تمام انسانیت دا آدم علیہ السلام و سلام نواخلی در قیامت پوری چه کم آخری انسان را غلی دا ټول با پا میدان محشر کی دا حساب کتاب دا پارا دا اللہ پا حضور کی ولاڑ وی بیا با انتظار کئی خلق پا ولاڑ وی دا نور حدیث کی رضی حدیث پاک کی رضی چه سوک بطر گیٹو پوری پا خولو کی ڈوب وی سوک بطر گوڈو پوری ڈوب وی سوک بطر نامو پوری ڈوب وی سوک بطر مرئی پوری ڈوب وی ہر سڑے با دا خپل عمل مناسب دا با پا خولو کی ڈوب وی ذات مندو اس اللہ تعالی تا ہر سا آسان دی موتا تا پا ذہن و پا سوچ کے دا خود ایمان وی دیتا چه اللہ و دا اللہ رسول سویلی پا دی با زموستا ایمان وی پا دی که با اقل نجنگے گل چه تا پا ایمانیات کی اقل شورو کنو تا پوشا چه رو رو تا دا دین روان شوی تا بوی چه دا سنگا کی گی دا سنگا بوی دا با سنگا وی چه سوک با پلو کی تر گیٹو ڈوب وی سوک با تر گوڈو ڈوب وی سوک با تر نامو و سوک با تر مری ڈوب وی دا با سنگا وی ندا دا اللہ پیغمبر فرمودات و ارشادات دی پا دی بانی زموستا ایمان دی او ایمان کی عقل نزائیگی چه کل تا عقل نکار روا غستن و پوشش ایمان در نزیر تا پا عقل پس روان شوی او عقل او دا ایمان بیا دا تزاد دی عزت مندو چه کم دا که عقل کار پری دی آل تا دا اللہ قدرت شروع شی لمون عقل یو محدود دی عزت مندو لمون ستا عقل دا محدود دی او دا اللہ قدرتونا وسیع دی دا اللہ علم وسیع دی وسیع کرسی و السماوات والارض دا اللہ علم اگا دیر وسیع دی زموستا علم زموستا علم سمر دی چه خضر علیہ السلام و سلام موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام چه کل دا سمندر پا غاڑو یو مرغی او مرغی راغا او مخوک دننگا کا او دا سمندر نی او برا واغستی نو خضر علیہ السلام او فرمائل که زما او دستا علم دا اللہ دا علم پا مقابلہ کی دا مرغی دا او مخوک کی او با او دا سمندر دا سمر یولوی تزاد لری پا خپل مینس کی نو دا اللہ دمر وسیع علم دے صدا پاسا سلور زرا زبانونا پا دی تمام دنیا کی ویلشی صدا پاسا 4000 زبانونا او اللہ تعالی دا ہر انسان پا زبان بانی پوئی گی پا یو وقت کی دا تمام انسانیت لگیا وی او اللہ نا دعا غواری اللہ تعالی دا طول و دعا پا یو وقت بانی او ریو دا چا دعا دا بلی دعا نا اللہ نا غافل گئی دا اللہ دم را یو وسیع علم دے دم را وسیع حضور دے اللہ تعالی نیزت من دو عرض می دے پوری کولو چه دا غورز دا محشر چه دا یو پونی دا اول دا قبر زندگی دا اول پونی دا دا آخر آخرت دا منازل نا اول منزل لے دا رو رو بس انسان لاړو عمر تا فناشی بیا پا نظر نرزی یو تاریخ را روان دے او آغا تاریخ چه دا 2023 دے بیا چه کل 2123 رزی پا دے ناس دو خلقو کے پا دنیا کے موجودہ خلقو کے بس اکنوی لیکن ان سبا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی زما دا امت عمر زما دا امت عمر دا شپیتو اویاو کالو لا
د دې پمینس کې وي 60 او د 70 سال پمینس کې به زما د امت عمر وي اکثریت عمر به زما د امت د 60 او د 70 ترمن زوي شپېتو او د اویا ترمن زبوي اکثریت نو چې کوم سړی د شپېتو نه اوریدلې ده نو هغه دې حدیث ځکه نبی له سلام اکثریت یاد کړي زیات کله معمولی داسې خلق بووی چې ادا او یو نه ووري کینه د شپېتو او یو مېس کې به د اکثریت د نبی سلام امت د دنیا نه زی نو دې سو عمر دې ډېر پګران او یو تیا د خلک رسی او د دې زمانه خلک چټول ګډ وډ فراکونه دي پریشانې دي تکلیفونه دي مصیبتونه دي نو د دې خلکو به سو عمر وي شپېته او یا کال عمر بووی نو یو تاریخ را روان دی چې هغه به په 2023 کې به په دې موجوده خلکو په تمامه دنیا کې به څوک موجود نه وي پدې موجوده خلکو کې به څوک نه وي که دا واړه ناستې که لوی ناستې دا یو تاریخ دی عزتمنو دا تاریخ ځان ته دوهراول پکار دی نو دې ځای ته چې سړی رځي دا د یو عبرت په نظر د عبرت په سوچ د عبرت په فکر به رځي نبی علیه الصلاة والسلام زنانو ته وویل بلکې نبی علیه الصلاة والسلام عام حکم کړی چې نبی علیه السلام وفرمایل چې تاسو کنتو نهیتکم عن زیارة القبور ما تاسو د قبور د قبرو د زیارت نه منع کړي وای چې قبرونو ته به نه ځئ ځکه هغه وخت کې د خلکو تازه تازه ایمان وو نو د خلکو ټول سوچ قبر پرستۍ طرف ته و لکه قبر پرستۍ طرف ته قبر نه غوښتل بابا نه غوښتل حالانکه قبر ته چې ځې په دې نیت په ځې چې زه عبرت واخلم او د پاره د عیسی علیه ثواب دپاره څه ووایمه چې ثواب ورته پرې ورسي مړی به لاندې چې څه وي به پته لګي لاندې د دې نه ځان وساتئ د قبرونو پخولو نه ځان ته وساتئ د دې نه بالکل ځان رستو کوئ دا قبر پخول دا ښه نه دي عزتمندو نو الله تعالی دې موږ ته په دې باندې عمل کولو توفیق نصیب وګرځي واخر دعوانا الحمدلله دعا و توفیق مرحوم بل دغې مرحومه مشري کړي ده او ژوند یې تېر شوی دی خامخا په مشري کې به کمی زیاتې شوی هغه به د ښه نیت نه کړی وي بل ته به هغه نه ښکاري چې دا کینې ما سره زیاتې خو لیکن بس انسان دی خامخا کمی زیاتې کیږي نو دغه مرحوم دپاره ډنه بخښنه وکړئ ډنه وته بخشش وکړئ چې الله تعالی دغه مرحوم وبخښي اللهم آمین الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین صلاة والسلام علی اشرف المرسلین وعلی آله واصحابه اجمعین اللهم اغفر لنا وله وارحم علیه ولا تعذبنا وارحمنا الله توبه یا الله د مرحوم ته ثوابونه ورسې قبر جنت ته باغ چونه باغ چا وګورې په سوال جواب د ملکیانو کې ثابت قدم اوسه څومره حلیم اکبره پراتی یو الله ټولو بخښي دا څومره را حاضرین چې الله ټولو بخښي دا څومره چې راغلي الله ټولو خوشاله کړي قدمونه په نیکۍ ته لګي کېږي د دې اجرونو ثوابونه ټولو ته نصیب وګورې د موږ ټولو په حال باندې ورحمېږي په دې ملک دپاره دعا کوي الله دې ملک باندې خپل خصوصي رحم وکړي یا الله دا کومه ګراني چې الله په ارزاني باندې بدله کړي دا کومه سختي چې الله په اسانتیا باندې بدله کړي دا کوم مصیبتونه چې الله په خوشحالۍ بدل کړي یا الله خپله رضا راته نصیب کړي حاضرین ټولو بخښي وصلی الله تبارک و تعالی اللہ